ګرانو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. تاسو له شمشاد څخه تاوده بحثونه ګورئ. امریکا وایي چې طالبان نسي کولی چې د زور له لارې واک ته ورسیږي. موږ د افغان حکومت تر څنګ یو. ناټو د افغان ځواکونو د روزنې ادامه په قطر کې ورکوي. د دوی روزنه به له دې وروسته په قطر کې ورکول کیږي. بلخوا بیا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وزیر شاه محمود قریشي وایي چې افغان چارواکي د هرې ستونزې پړه پر موږ نه اچوي. موږ یوازې په سوله کې نه یو، د سولې ټول اړخونه په دې برخه کې مسؤلیت لري. همداراز بیا حکومت یو شمېر ولسوالۍ په دې خاطر دوی وایي چې موږ پرېښودل چې تکتیکي شاتګ ولرو. اما طالبان بیا وایي چې موږ یو څلوېښت ولسوالۍ له حکومت څخه نیولې دي. خو د ولسمشر غنی لومړی مرستیال ملا صالح بیا وایي چې دغه سیمې به د طالبانو پر ګورستان بدل سي. د نن شپې بحث مو سوله او جګړه ده. په پروګرام کې راسره دوه درې تنه قدرمن مېلمانه دي، هر یو له لندن څخه د سکایپ له لارې. محمد اسماعیل غرنی سیاسي شنونکی، او په استودیو کې دوه تنه قدرمن مېلمانه، د غزني د علماوو شورا رئیس مولوي محمد اسماعیل روحاني، او سیاسي شنونکی ښاغلی فضل رحمن اوریا. د تاسو ښه راغلاست وایم پخیر الاس پروګرام ته. غرنی صاحب، طالبان کولی سي چې د زور له لارې واک ته ورسیږي؟ جګړه پردۍ ده، پردۍ وه، پردۍ به وي. د سیمې جګړه ده، د هېوادونو جګړه ده، دا سوله هم داسې ده. ولې مشکل دې کې ده چې تنها داسې نه ده چې د موږ مشکل تنها د سیمې ده، د نړۍ دی. موږ بدبختانه په داخل د هېواد کې هم داسې سیاسیون لرو چې اصلا هماغه کوم ځای چې د دولت یا د حکومت د نظام لږ ذره زخمي شوی، دی نور هم چړې پرې باندې وهي. درحالې چې دغه سیاست په ټوله نړۍ کې بل ډول دی. سیاستمدار، دینمدار ځان د خپل د ولس، د خپل د هېواد واکدار احساسوي، که په حکومت کې دی او که د حکومت نه د باندې دی. هغه د خپل سر و مال، د خپل د نظام، د خپل د خلکو د پاره قربانوي. کله چې اوس سیاسون د سولې او د جګړې په اړه نظر ورکوي، هغه چې د حکومت مخالفت کوي، ستاسو په نظر دوی حل لاره نه لري، یوازې انتقاد کوي او د دوی نظر عقدایي ده؟ خو تاسو یو ګورئ چې دغه اکثره وخت کې د دولت خصوصا چارواکي دوی ته بلنه ورکوي چې راوړه طرحه دې وړاندې کړه، ووایه چې په جنګ کې سره په مخ لاړ شو، په سوله کې سره هم په مخ لاړ شو. دوی همدغه خبره کوي چې دغه ګروپ صحیح دی، دا ګروپ صحیح نه دی. اصلا دغسې یو مختلط چاپیریال کې موږ نشو کولای چې د اروپا غوندې یو ګروپ جوړ. همدغه غر، همدغه کربوړی، همدغسې موږ یو، همدغسې سیاسیون هم دي. په همدغسې حالت کې باید موږ د یو حل لار پیدا کړو. سیاسیون باید چې فقط او فقط دغه چانس د لاسه ورنه کړي، که خدای مکړه دا دفعه موږ هر څه د لاسه ورکړ، بیا به ځان ټولولی او نه شو. که د دې په خاطر چې ماته حکومت کې چانس نه ده راکړی، زه وزیر نه یم، زه والی نه یم، بنا څه مې چې خوله ته راځي دا دولت ته یې وایم. دا خبره دا اصلا د سیاست اصل نه دی. غرنی صاحب، د سولې او د جګړې په اړه په نړیواله کچه، د سیمې په کچه، په افغانستان کې دننه ټول دا خبرې کوي چې باید دغه چانس له لاسه ونه وځي، باید دغه فرصت له لاسه ورنه کړو. اما ګورو چې عملا جګړې شدت پیدا کړي، دلته جګړه ده او جګړه ورځ تر بلې شدیدیږي، نو دغه چانس څوک ضایع کوي؟ دغه فرصت څوک له لاسه ورکوي؟ حکومت که مقابل لوری طالبان. ما تاسو ته ویل چې مشکل دا ده چې دواړه یې په خپل واک کې نه دي، خصوصا طالب په خپل واک کې نه دی. که چیرې ورته ویل چې جګړه تیزه کړه، جګړه تیزه یي. که چیرې ورته ویل چې ودرېږه، درېږي. که ورته ویل چې دوهې ته لاړ شه، ځي. دغه مشکل دا ده چې سړی سیاستمدار باید د خپل هېواد خپل وګڼي. اوس تاسو وګورئ، په فلسطین کې درې ورځې جګړه وه، څلورمه ورځ باندې ختمه شوه. په عراق او په ایران کې جګړه وه. خمیني ویل زه د زهرو جام پورته کوم، سوله کوم. ولې موږ ولې د زهر جام نه پورته کوو؟ موږ ولې دغه جګړه تر څو پورې دوام کوي؟ اوس تاسو وګورئ، دا ولسوالیو په حساب باندې تاسو ویل چې سقوط کې دغسې خبره ده. دا همدا اوس دغه هم که چیرې دا داسې یو تاکتیک وي د دولت چې غواړي طالبان د چریکي میدان نه جبهه ته یې راولي، دا دقیقه خبره ده. او که خدای مکړه دغسې چې تېره ورځ امریکې وویلې چې که چیرې ښارونه ونیول شي، ولایتونه ونیول شي، موږ بیا راځو. او یا مثلا خپل هغه ناظر ترکیه ته وایو چې ته خپل قوا ولګې، دا د ما په نظر ډیره بده خبره ده. وروره چې تله یې په مخه دي ښه،
دا وطن کې نه دا تاسو شتون دي دا په ګټه ده نه دی ما په ګټه. غرنی صاحب، غرنی صاحب، تاسو ویل چې طالبانو ته چې وایي زه ځي که وایي جګړه وکړه جګړه کوي، او که چیرې ورته ووایي چې جګړه ودره او دوی جګړه دروي، څوک ورته وایي؟ واضح کوي، مشخص پاکستان یې ورته وایي، مشخص آی اس آی ورته وایي. تاسو اوس وګورئ، تاسو اوس وګورئ دغه دغه همدا اوس د دوی د مکررن دولت ادا کوي چې ستا مشر چیرته دی، خپل مشر نشي ښکاره کولی. درانه چې په قطر کې چاته پلاونه دي چلاونه دي، هر ورځ کمرو ته ناست دي، ولې یو حیبت الله کمرې ته نشي کېناستېدلی، یو حیبت الله خبرې نشي کولی. همدغسې پرون دوه کاله ملا عمر مړ و، دا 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 رهبري چا کوله؟ دا قطر، دا د پېښور، دا میرانشاه، دا داسې نمایشي خلک دي. دوی اصلا ټول امالته دي چې ځي هلته د ایسای سره کښېني. همدا اوس یوازنی چانس چې پاکستان په چیغو باندې بر شروع شوی دی، قریشي همدغسې چیغې وهي، دا په دې خاطر چې دوی په داخل د حکومت کې خپل سیالی پیدا کړی، هغه څوک یې پیدا کړی چې د ده خبرې، د ده په ضد خبرې کولی شي، د ده هغه نقصونه، هغه توطیې، هغه دسیسې افشا کولی شي. تاسو وګورئ، همدا اوس لا تر اوسه پورې اشرف غني او ټیم یې امریکا ته نه ده تللی، د ده چیغې وتلي دي چې که لاړه بیا به موږ ته مشکلات پیدا کړي، خو ته مشکل یې. تاسو وګورئ، تاسو ته دغه خبره کوم، یو ورځ د ډاکټر نجیب الله په وخت کې دولت اعلان وکړ چې د مجاهدینو په لارښوونه عربان کې، عربان وویل چې نه موږ نه کوو. ولې په هرات کې چې دوه نفره بلفیله ونیول شو، په تلویزیون کې ښکاره شو، پس دغه وضع تغییر وکړه. مګر تاسو اوس ګورئ چې د سیره صلیب تر عنوان لاندې خپله دنیاوال هر ورځ په سلګونو جنازې د پاکستان ته وړي، او دوی همالته پې باندې ژاړي، ولې بیا هم وایي چې زه پکې ملامت نه یم. مننه کوم غرنی صاحب، بېرته تاسو ته راګرځو. دغه ترینینګ مرکزونه تاسو سره دي، دغه خلک راځي جګړه کوي، بېرته اتاب په کور نه وځي. ډېره مننه، بېرته راګرځو تاسو ته غرنی صاحب. دا اتاب په ګټه نه ده، د ما په ګټه نه ده، د سیمې په ګټه. مننه کوم. اوریا صاحب، طالبان د جګړې د شدت لامل طالبان دي، او طالبان د پاکستان اهداف مخته وړي، خپل اختیار نه لري. آیا واقعا دوی د پردیو اهداف مخته وړي؟ راځئ لومړی تاسو بیا جناب رئیس صاحب، غرنی صاحب، درنو لیدونکو او اوریدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. دا ادبیات زړه ادبیات دي، وراسته ادبیات دي، او دا د هغه وخت ادبیات دي چې دلته امریکا تسلط او واک درلوده، او دا نور زیاتي زړه ادبیات دي. نوې ادبیات څه شي دي؟ نوې ادبیات له نوي شرایطو سره باید سړی تنظیم کړي او هغه ووایي. دا خبرې نورې زړې دي چې هر څوک د دولت منتقد وي، هر څوک چې د دولت مخالف وي، دا پاکستانی ده او دا پنجابی ده، او اوس نوې اصطلاح ورته راوتلې چې هر څوک د دولت مخالف وي هغه مرتجع ده. دا زړې اصطلاحګانې دي او زاړه ادبیات دي چې جګړې شدت پیدا کړی. امریکا وایي چې تاسو د زور له لارې موږ په وار وار دا خبره کړې چې دا ښه سوال ده، وخت نه شي رسېدلی. دا د حکومت ړنګېدل څو قسمه دي. یو قسم دا ده چې سر د حکومت ړنګېږي، لکه داود کو د تاو کړل، ارګې ونیو، هغه وزیران یې لرې کړل، هغه سر یې ړنګ سو، نور حکومت دولت نظام ټول پر ځای و. اووم د ثور کو د تاو سو، له سر یې ړنګ سه، نور لاندې دولت حکومت په خپل ځای و. نجیب وخت کې هم د حکومت سر ړنګ سه، هم بېخ ړنګ سه، هیڅ شی پاتې نه سول دې حکومت. موږ اوس څه وخت ړنګېد، څه رقم ړنګېدلو د حکومت سره مخ یو. څو موده وړاندې سیګار وویل چې په 35% جغرافیه باندې طالبان واک لري. هغه کې غرونه مرازي، دوی وایي چې غرو باندې جغرافیه وایي، متوجه هستم دا 35% مزت نه لري، کوم دا 50%. یعنی د دې معنی دا ده چې 50% حکومت له لاندې خوانه پخوا ړنګ سوی، سر سالم ده، هلته ستا هر کې ناست ده. دویم پړاو یې مخکې تا اشاره وکړه، دغه نن سهاره پورې ما ولسوالۍ حساب کړې، 43 ولسوالۍ سقوط کړی، او په لسهاوو پوستې او قرارګاهونه چې موږ تاسو هره ورځ عکسونه او تصویرونه وینو، په سلهاوو حتی دا تکتیکي شاتګ ده چې حکومت پرې کوو. تکتیکي شاتګ ځان ته تعریف لري. تعریف یې دا ده چې یو پوسته چې تکتیکي شاتګ یې، هغه باید خپل سلاح، مهمات، ټول شیان له ځان سره ویسي، جوړ تیار لاړ شي. دلته څه کېږي؟
دلته ټوله صلاح او مهمات طالبان اخلي. عسکر زخمی کیږي، عسکر مکیږي، عسکر نیول کیږي. پس دې ته موږ تکتیکي شاتګ نسو ویلی، ځکه تکتیکي شاتګ یو تعریف لري په نظامي کې. ولسوالۍ هم په همدې ترتیب سره پس یوې نتیجې ته رسیږو چې یوه اصطلاح حکومت په اصطلاح باندې چې دوی درې څلوېښت ولسوالۍ د دوی په اصطلاح تکتیکي شاتګ یې کړی، او په بله اصطلاح باندې دوی درې څلوېښت ولسوالۍ کې ماته خوړلې له لاسه ورکړي. په سلهاو پوستې او په لسهاو قرارګاګانې دوی له لاسه ورکړي. دا چې دې تکتیکي ماته وایي جنګ کې، طالبانو په مقابل کې تکتیکي بریاوې لري. درې څلوېښت ولسوالۍ لاسته راوړي، په سلهاو پوستې او لسهاو قرارګاه یې لاسته راوړي، ښه پریمانه سلاح، مهمات، هانوې، ټانکونه او ډیسي ټوپونه یې لاسته راوړي دي. وی تاکتیکی بریاوی لاست را اولیدی. اما دولسمشر دوام لمرای مرسیال ویش دابا گورستانی دی طالبان. زوز رازم گورستان تا برازم. پا نظامی که تاکتیک او پا سیاست که تاکتیکی بریاوی زمینه او شرایط مسایدوی استراتیجیکو بریاو تا. او پا نظامی و سیاست که تاکتیکی ما تا دیت زمینه او شرایط مسایدوی چه استراتیجیک ما تا باید اومنی. نو حکومت اوس تکتیکي ماته منلې او طالبان هره ورځ تکتیکي بریاوې لاسته راوړي. بالاخره دا دویم پړاو ته رسیږي، ولسوالۍ ختمیږي، بیا ځینو ولایتو ته، بیا به حکومت هم وایي چې نن دغه ولایت سقوط وکړو، ما تکتیکي شاتګ وکړو. بله ورځ خبره ښارونو ته رسیږي، بله ورځ خبره ارګ ته رسیږي. ښه، دلته مطلب څه دی؟ تا سوال ته راځم. دلته مطلب دا ده چې حکومت له لاندې خوا ړنګیږي. درې څلوېښت ولسوالیو کې دا له اختر نه را په دې خواته حکومت ړنګ سه، حکومت نور شتون نه لري، او دغه فیصدي هره ورځ له لاندې خوا زیاتیږي. هره ولسوالۍ چې سقوط کوي، طالبان د اسلامي امارت بیرغ پې دروي. هره ورځ موږ تاسو تلویزیونو کې وینو، د پوستې په سر باندې، د قرارګاه په سر باندې د اسلامي امارت بیرغ دروي. یعنی حکومت ړنګیږي او هغه واک طالبان نیسی، خپل بیرغ پی داری. حکومت لاندې خوا ډیر په جدید ترتیب سره په سیستماتیک ډول باندې د ړنګېدلو په حالت کې ده. زه د جنګ طرفدار نه یم، ځکه که جنګ کې طالب وژل کیږي، که عسکر وژل کیږي، دواړه زما هیوادوال دي. اوریا صاحب، موضوع واخیستاسو. دلته څو خبرې دي تاسو په خبرو کې. یو دا چې 50% خاوره تول دي هغوی په لاس کې. زما خبره نه ده، هغه سیګار ویلي دي. سیګار چې ویلي. دلته بیا نظرونه څه شي دي چې هلته نفوذ نشته د خلکو، ټول هجوم په ښارونو کې ده، نو هلته دوی په غرونو په ځمکو یوازې واخلي. خبره دې درسته ده چې که موږ هلته ووایو 3-5% جغرافیه له طالبانو سره ده، شاید 40% جمعیت ورسره وي. خارونو کې طبيعت تش از ما کیس گچ نه کی دا د دې غوي تر واک لاندې البته جمعیت ستا لګ ده، او یو کله غلطه ده، بل کله غلطه ده، بل کله غلطه ده. نه پوستا لګ ده، خارونو کې دا پوستا متراکم دي، نږدې دي، دا ډیر دي. دا خبره درسته ولی د غوي لسیمونه خلک خار تر ازي فکر نه کوي دا د غوي بد چلند ده. دا نور عوامل لري، دا نور عوامل لري. کوټسي غوي په ناکامي دلالت نه کوي. سیما راځي دا سره وکړو، یعنی د طالبانو له سیمې نه، یعنی له 3-5% سیمې هغه چې سیګار ویلي، او 3-4% سیمه چې اوس 3-4 ولسوالۍ چې اوس طالبانو نیولي. یعنی موږ په دې نتیجه ورسېدو چې اوس دلته دوه حکومت شتون لري، یو د ارګ حکومت او بل د طالبانو حکومت. اما طالبان څوک په رسمیت نه پیژني. عرض کوم، دوه حکومت لرو کنه، که دغه د جنګ لړۍ ادامه پیدا کړي، همدغسې ورو وروز بله ورځ راځي، ارګ ته هم ننوځي، او بیا پارک باندې هم خپل بیرغ دروي. راځو دې معاون صاحب خبرې ته، کنه چې په ګورستان به یې تبدیله کړي. دا خو شعارونه دي، شعارونه یې ورکوي، موږ بیا عمل وګورو، او موږ به عمل کې شاهدان واوسیږو. او موږ دوی غواړو چې په سوله قهرمانان سي، نه د ګورستان قهرمانان سي. ګورستان کې هم ډېر خلک حق کړل، په زندانونو کې ډېر خلک واچول سوله، د تروریسم په نوم باندې ډېر افغانان ووژل سوله، د تروریزم په نوم باندې ډېر افغانان ګوانتنامو ته لاړل. اوس وخت دې ده چې چارواکي او هغه څوک چې په ارګ کې ناست دي
نور دی وژلو خبره ولې کې هغه کلاسیک ادبیات. اما حکومت بیا طالبان ګرمایي چې دوی جګړه کوي، مونږ خو د سولې غږ همیشه اوچت کړی چې راسي سوله وکړي، ولې دوی جګړې ته شدت ورکړی؟ جګړه خو معلول ده. مثلا یو مریض ډاکټر ته ورځي، ورته وایي ګېډه مې خوږېږي، هغه لیږي لابراتوار ته، وایي ته ورسه معاینات وکړه چې څه شی لري. هغه چې معاینات وکړي وایي تا کې مثلا د امیب میکروب ده، دا میکروب باعث دی سوی چې د تا ګېډه خوږېږي. او چې دلته جنګ او جګړې دي، دا یو علت لري، او تر څو چې هغه علت لرې نسي، جنګ او جګړه په یو ترتیب نه یو ترتیب دوام کوي. او موږ او تاسو د جنګ او جګړې قربانیو مخکې له دې چې وقفې ته ولاړ سو، طالبان په زور واک ته رسېدلی سي که ورې؟ دا اوس چې زه ورته خبرې کوو، د سولې پروسه د بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ، چې زما هم شخصي هیله همدا ده چې باید د افغانستان سرنوشت وټاکل سي، دا ته زه 10% امیدوار یم. یعنی 10% امکان لري چې دغه پروسه بریالی سي، چې زما هم هیله ده. همدغه اوس چې زه ورته غږېږو، 50% تر 70% پورې جنګ ارجحیت پیدا کړی ده، او دغه د جنګ پروسه تر 50% پورې سړی داسې فکر کوي چې باید د افغانستان راتلونکی سرنوشت وټاکي. یعنی باید د جنګ په واسطه واک واخیستل سي، چې زما ورته هیله دا ده چې د سولې د خبرو اترو طالبان اخیستلی سي په زوره که نه واک. ګوره، که همدغه لړۍ روانه وي، طبیعتا بیا شل کاله دوی ولې ونه توانېدل چې حکومت ونیسي؟ آفرین، ډېر ښه پوښتنه ده، ډېر ښه پوښتنه ده. حکومت، دولت، موږ یو پروسه لرو په نوم د پروسې بن. دا پروسې بن شروع سوله تر دغه ځای راغله، د دې پروسې بن ملاتړ کوونکی ناتو او امریکا و. حکومت، زموږ مدني ټولنه، نور سازمانونه، د دوی هره خښته ناتو او امریکا یې ښیده، او زما او تا په مخ کې ښیده، او موږ او تاسې په دې کې ونډه اخیستې ده. او په دغه شل کلونو کې دغه ناتو او امریکا ساتلی، د پیسو په واسطه، د طلاو په واسطه، د ډالر په واسطه، د خپلو قطعاتو په واسطه. اوس چې امریکا وځي، نو دغه کور چې امریکانو جوړ کړی دا نړېږي، دا غورځېږي، او غورځېدلې موږ وینو چې دا درې څلوېښت ولسوالۍ ونیول سولې. طالبان بیا د دې حق نه لري چې وایي چې موږ نړیوالو ته یا لویو قدرتو ته ماته ورکړه، ځکه چې شل کاله دلته دوی هغه په افغانستان کې دوی نه سوای ماتولی، نو نړۍ به څنګه؟ او په بشپړ ډول باندې طالبان په دې بریالي نه شول چې 100% د افغانستان جغرافیه کنټرول کړي. او دا چې طالبانو د سیګار د خبرې پر بنسټ باندې 35% جغرافیه د نړۍ یو ستر ابر قدرت څخه ونیوله، دا بیا د طالبانو بشپړه قهرمانی ده. حتی 10% جغرافیه هم که طالبانو نیولې وای، دا د دوی قهرمانی ده. او د دوی د قهرمانی په نتیجه کې امریکا دې ته مجبوره کیږي چې له افغانستان څخه ووزي. په اوسنۍ شرایطو کې نظامي برخه اولویت پیدا کړی ده، او سیاسي خبرې اترې په دویم ګام او په دویمې مرحلې ته راغلي دي. اما دواړه احتمال موږ په مخ کې لرو، کیدای سي د افغانستان ستونزه نظامي له لارې حل سي، کیدلی سي بیرته د خبرو اترو پروسه ژوندۍ سي، د خبرو اترو پر بنسټ حل سي فقط یو لحظه، او کیدلی سي دواړه په یو مرحله کې سره مکسی ګډې سي، او د دواړو په واسطه حل سي. مثلا 50% د جنګ پر بنسټ، 30% د خبرو اترو پر بنسټ. مګر زما شخصي هیله دا ده چې هر څومره ژر وي، له افغانستانه باید د جنګ کمپله ټوله سي. مننه درنو لیدونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر الله درنو لیدونکو. روحاني صاحب په مکه کې د افغانستان، پاکستان او سعودي علماو ناسته درلوده. دوی پریکړه وکړله، دوی وویل چې په افغانستان کې جګړه ناروا ده، اما بیا هم جګړه شدت پیدا کوي، ولې دغه فتوا تاثیر نه درلود؟ دا چې دا دوی هر څومره د دین او د ادرس له ادرسه خبرې کوي، او سنت ګیر او سنت پټکي او جامې په تنی او ځانونه خپلواک مستقل بولي، دا دروغ دي. دا ټول په استخباراتو د پاکستان پورې تړلي دي. که یو کوچنی مثال درکړم، یوه خبره چې دوی د پاکستان د استخباراتو له طرحې او له فرمایشه کږه وکړي، په هغه سبب یا دوی نه وي هغه یوې خبرې باندې جهاد کړي. د په افغانستان کې ویل جهاد دمانن، دوی دا خبره اخلي، دا خپله خبره مهمه ده چې دوی وایي مشروع ده.
دی مو تاسو دی وردګو ولایت ول مولانا یاسر دی تل دی طالب دی جنگ حمایت کاو تایید کاو خو یو ورځ یو ویل چې زه و دی طهران یم چې په ما باندې 50,000 میزایل دی پاکستان له خاورې استعمالي میږي دی پاکستان هوایی او زمینی حریم ټول دی امریکا په واکې ده خو بیا و دغه د دغه په مقابل کې دی دغه حربیانو په مقابل کې دلته جنگ او جهاد نه دروا نه دروا نه دروا د افغانستان او پاکستان تر مابین پکت یو متر حریم ده لدی یو متر شوا وخت بیا هر څور سره روا دي کای وردا روا یې خو بیا دلته روا دي په سبب باندې یاسر صاحب نسته لا نسته نو دا چې دوی خبره اخی ما در ټول چې دا دی آی اس آی دی پاکستان دی آی اس آی په دینی بخش کې په دینی بخش کې دی افراطیت او دی تشدد دی دغه پروژې دی فار دغه هغه دی د لوبي پاکستان تغییر نه دی کړی په افغانستان کې سوله نه غواړي پاکستان هم سوله غواړي هم جنگ غواړي پاکستان سوله دی سولې په نوم د سوله غواړي چې وایي ټول واک او قدرت د دې ما څوک چې دی ما مریدان دي هغه ته دی ورکول شو حکومت پر طالبان پر پاکستان یعنی تور نه دی لګولې بلکې حقیقت ویلي د پاکستان پر بالکل یې حقیقت ویلي پاکستان منافق ده پاکستان دی تروریزم پلار ده پاکستان دی تروریزم استاد ده پاکستان چې اسلامي غلط ترجمه کړای پاکستان ده چې اسلامي تحریف کړای هغه ملا دی پاکستان ده چې اسلامي غلط ترجمه کړای هغه ملا دی پاکستان ده هغه یا ملا بیا څوک ته هغه بیا دی ایس ای درباری مفتی ده په دې کې شک نشته ته دې اجازه راکړه تل موږ چې کړی دی تل مناری ویلې دی چې و طالب دی خدای خاطر وکړه راس ورور په قران سره کېنه په قران باندې بحث او شرعي مناظره او بحث سره وکوه یا مخته قناعت راکې یاته دی خدای دی قران دی خدای پیغمبر دی سنت او فیصله و منه خو متاسفانه طالب چې انډونیزیا ته وختل کېږي دوی ته دی ایسا اجازه نه دی نه طالب چې جدید وختل کېږي دی نه طالب چې اسلامي کانفرنس غواړي دی نه طالب چې کابل تدریس درو علماو و ناش تر وختل کېږي دی نه طالب چې فلسطین ته وای تهدیدی علماو دی دنیا ته غواړي دی نه ورځي مسکو ته راځي چین ته ځي ایران ته ځي اسلام آباد ته ځي کوټه په منځ کې پاتې دی جوړو وایز مونږ دا نه دی چې یوازې په یو یواد باندې مونږ توران ساري وا ته حق لرو چې ولاړ سو یو خبرې دی یو حقیقت ته وروره حقیقت دا ده چې لکه څنګه چې الله جل جلاله فرمایي کله طالب واقعا د دغه مدعی دی اسلام ده وای چې زه اقامت دی اسلام غواړم اسلام خو تاته دا اجازه نه درکوي چې کافر ته امن ورکه له کافر سره اوربند وکه له کافر سره صلح وکه د کافر چې لس ورې دغه دی تا تړون مات کو سترګې مړې ورباندې واچوه غوږونه کاڼه ورباندې واچوه خو خپل مسلمان ورور ته نرسه موټر بم هم پېکه انتحار هم پېکه بیا استشهاد هم وایې دا د خپل کور لنګونه د خپل مسلمان ورور وزن ته جهاد وایي اوریا صاحب وویل درست څلوېښت ولسوالۍ طالب دي ویلې دي راته وښیه له درست څلوېښتو یې درس ونه لولې دا د څنګه امارت ته دا د څنګه حکومت ته دی وایي چې موږ دومره پیسې د خاوره لرو ورور دی ما په غزني کې چې تقریبا موږ خلک ورته دوه مه کویټه وایي ناوي ولسوالي د انقلاب له اوله کاله تر اوسه دی دغه انقلاب له طالب سره ده خو په هغه ناوه ولسوالي کې د مکتب وطنۍ د دغه دولت کلینیک د دغه دولت ته د کلینیک تابلیت او فشکاری او شربت دی دولت دی ډاکټر میز او چوکۍ او بستر دا ټول دی دولت دی ماشي دی دولت ته مکتب ودانی د مکتب معلم د معلم معاش کټ قلم کاغذ کتاب دا ټول دی دولت دی طالب ته بدون له تخریبه بدون له تخریبه ته د ملت ته کوم خدمت کولای زموږ وایي شو طالب دا د اسلام په نوم باندې مسلمانان وزنم اسلام غواړم تا کوم شریع منطق دا انساني منطق دا کوم عقل مني الله عز وجل امر کوي چې کوم له کفارو سره جنگي زه وایم تلی اجازه راکړه کوم له کفارو سره جنگي خو که هغه تمایل وخو دل سولې ته فجنح لها نو تاسو سوله سره ومنه یعنی د دې هدف څه ده لدې چې مقصود دا چې اسلام د جنگ طرفدار دین نه ده کله چې جګړه طرفدار ده پلان دی راته وای خو راته ونیسه وس طالب لکافر سره تمایل وخوت تمایل کافر په وړاندې نه تا وخوت د کافر په وړاندې پیرو پیغور ومانو
خو مسلمان ملت، مسلمان افغان دولت، مسلمان افغان پاوز سی شپه ورځ ټول چیغې ورته وکړو چې و طالبه دې خدای خاطر وکړه. خو ته وایې چې زه اسلام غواړم، راسه اسلام خو موږ ټول مسلمانان یو، د تهجیر یو، سوله وکړه، اوربند وکړه، جوړه وکړه، په قرآن په سنت فیصله راسره وکړه. دا خو ټول تا شرمېدلی وایي حکومت دوی راړنګ کړی او ځکه موږ د هغوی سره باید جګړه کړې وای، او نن چې دوی ځي توافق ورسره سوی، اما د حکومت سره جنګېږو دا د هغوی سره دي. دا ټول دروغ دي. تا ابل ما تا تر مخ تېره شوه. امریکا ته دې راتلو بانه چا ور جوړه کړه؟ آیا امریکا دلته یرغل وکړو که طالب ورغی ورې په امریکا یرغل وکړو؟ شل کاله مخته د یو اسامه په سر پخرن چې لکه نن چې ټرمپ تړلم چې نښته یو سریخ یې وریدي اسامه په کنه پسې سریخ وي چې تر څو دې دغه غربي ښکېلاک ته بانه ور جوړه کړه چې دلته راشي. طالب په ځای دي دي چې دغه وختو په ټانګو تیاره هوایي زمینې ټول قوتونه او د افغانستان له یوې ولسوالۍ پنجشېره ماسیوه د ټول افغانستان وسایلو ډیپکان د طالب په لاس کې ولو. خو متاسفانه یوه میاشت غذابېرته راګرځیو ټکه مې پاتې ډېر بخښنه غواړم. بیا وتښتېدل په شلو شپو کې د ټول هېواد ور پرېښو، عمارت هر څه دې لنګ شو، نایب دي لا نشو پاته. دلته انتخابات و سوسرتاسري دوه کاله وروسته ته طالب راښکاره شوي د هغه منتخب حکومت په وړاندې د جنګ شروع نارې دي دغه ولې چې اشغالګر دي. اشغالګر دا دوه کاله مخکې تمام شول تا فیصله ورسره وکړه، خو د منتخب حکومت په ضد لام جنګېږي. دا په ښکاره وایو چې طالب له لومړۍ ورځې چې راپیدا شوی ده د افغانستان د مسلمان ملت په وړاندې جنګ وو لا تر ننه دوام جهاد نه دی. جهاد مطلقا نه و. چې څوک جهاد ورته وایي والله بالله ایمان وځي، ځکه چې معصیت دی، استحلال د معصیت په اتفاق د ټولو علماوو کفر ده. مننه غرنی صاحب. د پاکستان د قریشي خبره افغانستان یا افغان چارواکي دي پر موږ هره پړه نه اچوي. دلته یوازې موږ نه یو، د سولې ټول اړخونه مسؤلیت لري. دا پخپله اعتراف ده که نه؟ یعنی زه خو یم، زه خو په راس کې یم، خو نور هم شته دي، نور څوک دي راویښه یې که نه؟ دا دقیقه خبره ده. زه همدغه یو خبره ته غواړم چې په همدې باندې وضاحت ورکړم. علیزی صاحب ګوري، دا نوښت هېڅکله نه و شوی، په دا 22 کالو کې نه و شوی، اما دا نوښت دغه اوسنی چارواکی کوي. پرون په مکه کې، په اندونیزیا کې، په نورو هېوادونو کې د ټولو علماو فتوای واخیسته چې دا جهاد نه دی، دا فساد دی، دا رزالت دی، دوی فقط الجاري پاوز دی. اما نن د نیکه مرغه د همدغې خلکو په ګډون باندې، د همدوی په شتون باندې، همدغه مفتیانو چې فتوا ورکړه چې دا جهاد دی، هموغ یې همهلته لاړل مکې ته او ویې ویلې چې منګه غواړو چې خبرې وکړو د دغه د الهي ارشاداتو، د محمدي ارشاداتو غلط تعبیر شوی دی، غلط تفسیر شوی دی. دغه جګړه په ټوله معنا غلطه جګړه ده. نو اوس په شرعي لحاظ باندې دغه دولت د طالب نه مشروعیت واخیست، نور مشروعیت نه لري. د ده خپل هغه ملایې، هغه مولوی، هغه چا چې ده ته هدایت ورکو، هغه وویل چې ته بد کوې، تا جګړه نه، جهاد نه دی، دا فساد دی. اوس که چیرې یو څو نفر قومندانان دا د آی اس آی افسران دوی په خپل خرو سپاره یې، خو صحیح دی، اما لوی اکثریت اوس په دې باندې پوهېږي. که چیرې طالب د مکې فتوا نه مني، د پاکستان علماو فتوا نه مني، دا په دې معنا نه دی چې دوی یو رقم ښکاره کړي چې موږ خپلواک یو. نه، هغه څه چې تر پرونه پورې یا تر ننه پورې ویل کېږي چې د پاکستان اهداف مخته وړي. ګوره علیزی صاحب، که څوک غواړي چې جګړه وکړي، دا د مقابل لوري ته تنه جګړه نه ده. حتی باید ته خپل مشروعیت ثابت کړي. دغه نوښت باید طالب کړی وای. دا تاسو وویل چې دی غواړي چې خپل روابط جوړې، ته روابط د چین سره جوړې، ته د روسیې سره جوړې. نه، دغه جلسه کې کښېنه، په دغه اسلامي کانفرانس کې کښېنه، خپل مشروعیت دې ثابت کړه. ووایه چې ما دلته تحریف نه ده شوی، دغه دلیل، دغه دلیل، دغه دلیل. دا خو لکه غله غوندې تختي، خو غله غوندې چې تختي، خو دا معلومه ده چې دا سړی د بل چا سړی دی. دا نه شعور لري، نه په خپله خبره باندې ولاړ دی، دا فقط د یو چا یو الجاري پاوز دی. غاړه کې ورته رسۍ اچولی چې جنګ وکړه، سړی مړ کړه، خپل ورور مړ کړه، خپل کلی چپه کړه،
او راجت دلیل ما وایي غرنی صاحب طالبانو تر اوسه پورې خپل مشروعیت نه دی ثابت کړی. نه اوس خو ما درته وویل چې مشروعیت خو د ټول دنیا په کچه باندې له منځه لاړه. اته اوس داسې شو چې خپله چا چې ده ته مشروعیت ورکړی و هغه هم ورته وویل چې دا جګړه د مشروع نه دی. خو اوس مونږ زه حیران یم دغه اوریا صاحب ته چې دغه ته د ضمیر په نامه چی لري چې دغه دغه دا نه ویني هغه ویني دغه د دولت دغه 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 دونه سرخندنې نه ګوري دغه دغه جانفینشاني نه ګوري دغه دغه طالب دغه یو ولسوالۍ نیولی هغه ګوري هغه ته بیا نوی اصلاحات وایي ده ته بیا زړې اصلاحات وایي. زه نه پوهېږم دا څه رقم یو احساس دی دا مړ احساس به څه وخت ژوندی کېږي که دغه د طالب راغی. زه دغه اوریا صاحب ته وایم په خدای چې اول نه به اول تاسو ړنګ په دې خاطر باندې چې نظام که موجود نه و حکومت موجود نه و هر څوک پکې تباه دی. افغانستان خدا دفه تباه دی. تاسو ښه توضیحات یې ورکړل چې کېدای شي د ډاکټر نجیب الله په وخت کې هر څه د خاورو سره خاورې شو. خدای مکړه خدای مکړه که دا دفعه مونږ اشتباه وکړه دا دفعه مونږ د دنیا د جغرافیې نه لرې شو. په دې خاطر باندې بې مسؤلیته خبره او د بې سنجشه خبره دا یو خیانت دی. هماغه خبره ده وایي که چیرې ظالم او مظلوم په مخ کې ته یا چپېږي او یا دلایل وایي د دې معلوم شي چې ته ظالم طرف ته. اما غرنی صاحب اوریا صاحب نظر دا و چې تاسو پرونی ادبیات کاروئ د نن تحلیل وکړئ هغه پرونی خبرې و زړې خبرې وې چې فلاني اهداف مخته وړي ده دا اصلا همدغه زړې خبرې دی نه لري خدای بل شی نه لري دا د زوړ یو کورنشتایي سړي ته دا وایي چې دا طالب دغه نیولی دی دا چې اوس نیولی دا مولوي صاحب وویل تا اوس دغه یوه هونه وښیې چې دا طالب په دا دونه وخت کې ایښی او دا دونه وخت کې دی یو حرکت کړی دی همدا اوس دا درې سالي خلسوالۍ چې ورته ورکړي دا خلکو پسې پاسېږي چې راوړه خدمات راوړه تنا خو په اودس و منځو باندې خو دا کار نه کېږي. که ته دولت کوي دولت خو حکومت غواړي خدمات غواړي زحمتونه غواړي ته غیر د وژلو نه تهدیدولو نه چپه کولو نه کوم بل شی هم لرې که نه لرې تا تر اوسه پورې تا څه شی درلودل دا زه په دې پوهېږم چې دا یو تاکتیک دی دا علمي تاکتیک دی چې دوی فقط هم خراب و ترپ جګړه وه ورته به یې ویل چې د سرحد نه تېر شه. غرنی صاحب حکومت تاکتیکي شاتګ کړی که طالبانو دغه ولسوالۍ نیولې په دغه دوو خبرو کې کوم یو سم ده؟ نه شم وبخښئ. حکومت تاکتیکي شاتګ کړی که چیرې طالبانو دغه سیمې نیولې؟ ګورئ دا نظامي خبره ده. د نظامي خبرې په ارتباط باندې دا ټول راز نه افشا کېږي خو زه د یو نظامي سړي په توګه وایم که چیرې د دولت همدغسې چې وایي چې پادیره بدلو امام هیله دا ده چې پادیره بدل نه شي باید د سولې دپاره د صفا دپاره تصمیم ونیول شي. که چیرې مطلب دا وي چې دغه طالب د دې چریکي ځای نه راوباسي او جبهي جنګ ته برابر کړي ادرس معلوم شي ادرس هغه دا سیمه ورته ورکړ شي چې ولس خپله د ده ماهیت وګوري دا ښه خبره ده. او که خدای مکړه خدای مکړه داسې چې ما مخکې مو ویلې که خبره د ولایاتو په حساب باندې ځي دا بیا خطرناکه ده. دا باید د کابل په حساب باندې ځي. زه وړاندیز کوم د افغانستان دولت ته چې دا باید په هر شکل چې دا تاکتیک دی وکړي اما داسې خبره دې نه وسي چې خدای مکړه چې ډېره مننه بیا راځي. غرنی صاحب هغه لاړې چې په ځمکه ولیدلې بېرته هم امریکایي چې وخت پای ته رسېږي ډېره مننه. د هغه لاسپوسی چې ترکیه ده هغه راشي د ترکیه پر اتاک باندې موږ ته ډېرې ستونزې پیدا کیږي ډېره مننه. موږ ته حتی قومي ژبني ډېر مشکلات پیدا کیږي. هغه پرون جلسه یې وکړه چې زه غواړم د ناټو غړی یم ما باندې باید اعتماد وکړي. ته د ناتو غړی ته د ناتو نه څه فرق لرې ته د امریکا نه څه فرق لرې تا ټول امریکا د ناتو غوندې یو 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 ښه لري بنا ان همدا ښه خبره ده چې همدغه ترتیب باندې چې طالب دیوال ته درولی دی همداسې دې ودروي. ډېره مننه غرنی صاحب وخت پای ته رسېږي مننه کوم له تاسو نه. اوریا صاحب دا سوال ته که په لنډه راته مستقیم ځوابونه راکوئ اول دا سوال چې ولې د طالبانو نه تاسو طرفداري لرئ او د حکومت مخالفت کوئ؟ مننه غرنی صاحب ما ته د بې ضمیره کلمه استعمال کړه یعنی چې زه ضمیر نه لرم او زه بې احساسه یم او دا په افغاني فرهنګ کې ډېره پوچې کنځاوې دي. زه نه پوهېږم چې ولې د غرنی صاحب اخلاق او تربیه او منطق دومره ضعیفه شوي دي چې یو سیاسي بحث کې مخالف لوري ته کنځلې کوي.
اما زما درک دا ده چې ټامیان او د دوی خیاطان یا یې منطق کمزوري دي او یا منطق نه لري او بیا مقابل لوري ته کنزا کوي، بې ضمیره وایي، بې احساسه وایي. زه ویلی سم چې ټول ټامیان بې ضمیره دي، د هغوی خیاطان هم بې ضمیره دی. دا کولی سم دا خبره وکړم، مګر نه یې کوم. زه کنزا کوم ځای نیسي، پوچو پاش کوم ځای نیسي، وژل کوم ځای نیسي. دا نه تنها کلاسیک ادبیات دي، دا نهایت د لومپنانو ادبیات دي، دغه د څو ویلګردانو ادبیات دي، د کوڅو د خلکو ادبیات دي. څوک چاته بې ضمیره وایي، څوک چاته بې احساسه وایي. وخت چې دا ماته بې ضمیره وایي، خو ده ته ډاکټر غني همدغسې هدایت ورکړی ده. څوک چې په خپل یو شی نه وي بل چاته نه وایي، خو په هر ترتیب سره پتوا، اصول د پتوا داسې دي چې هر پاچا باید په خپل ملک پتوا وکړي، ځکه په خپل ملک کې عالمان شتون لري. موږ په تاریخ کې دوه درې محدودې بېلګې لرو چې مشران تلي بیرون پتوا اخیستي. مثلا میرویس خان هوتکی کوم وخت کې غوښتل چې د نادرافشار په وړاندې قیام وکړي، دا یې عج ته ولاړه او هلته یې له غږه پتوا واخیستله تحریري، او دلته یې له مشرانو دیني عالمانو سره شریکه کړه، هغوی تایید کړله، او بالاخره د کلي کور له منبره پتوا صادره شوله او نادرافشار ته یې ماتې ورکړله. ولې ماتې ورکړله؟ چې د کلي له منبره پتوا صادره شوله. اوس ډاکټر غني، موږ دلته په زرهاو زرهاو عالمان د دین لرو، ته ځې عربستان ته، ته ځې بنګلادیش ته، ته ځې اندونیزیا ته، هلته پتوا اخله. بنګلادیش پتوا په ما څه تاثیر لري؟ د ما په جنګ په سوله مې څه تاثیر لري؟ هېڅ تاثیر نه لري. یا د اندونیزیا دی، ځکه بنګلادیش ته ځي، دی ځکه اندونیزیا ته ځي، دی ځکه نورو هېوادو ته ځي چې په افغانستان کې د مسجد دروازې د دوی په وړاندې تړل شوي دي. که واقعا ډاکټر غني ته صلاحیت لري، موږ شپېته اویا زره مسجدونه لرو، ډېر زره مسجدو کې ته د جمعې په ورځ باندې پتوا صادر که کنه د منبر له لارې نه، بیا وګوره چې څومره تاثیر لري، څومره عملي کېږي. خو ته دغه توانمندي نه لرې. موږ هرات کې ولیدل، نورو ځایونو کې ولیدل چې له منبره د خلکو پروګرام پای ته رسېږي. په افغانستان کې تاسو انتقاد درلود چې ولې د دیزې غږ نه کېږي. د علماوو شورا رئیس خپله دغه میز کې وایي چې دا جنگ جهاد نه ده. د افغانستان د علماوو سرتاسري شورا رئیس مولوي سردار محمد زدران دا ردی، د افغانستان څو زره علما دا ردی، دوی څنګه دا ټول ماته محترم دي، دا ټول محترمین دي. سبا ته نه بل سبا ته جمعې ورځ ده، کنن سه شنبه ده، دوه ورځې پس 500 سره مسجدونو کې دا پتوال 500 زره منبرونه نه اعلان کیږي. بیا یې منئ؟ که اعلان سوله بیا به هغه منل کیږي، منل کیږي به. او که اعلان نه سوله د جمعې په ورځ باندې له 500 زره مسجدونو نه دغه پتوا، نو بیا د ډاکټر غني ارګ خوشي کې ولاړ دي سي امریکا ته. څوک د په لنډه نور ته هم ځواب راکړه. یو دا چې د ټولو لپاره دا یو پوښتنه ده، تاسو ولې د حکومت مخالفت کوئ، د طالب طرفداري؟ ګورئ زه درته وایم، راځو انتخاباتو ته چې مخکې دوستانو رازم دي. انتخابات ټولو شعار ورکوي، دای ګاز دای میدان. ډاکټر صاحب غني د لوګر ده، زه د دې ټولنې یو عادي غړی یم. دا یو قلم د ما ټوله سرمایه ده. ما سره د لوګر کې انتخابات وکوي، که ډاکټر غني په لوګر کې له ما انتخابات وویړلې، بیا د ما د نجیب په جای باندې زوړن کړي، او که مې ته نه وویړلې له خپل ټامیانو سره د بیازي له افغانستانه، دا ګاز دای میدان. ستاسو رایه پې زیاته ده؟ وایم که زیاته نه وه، ما د نجیب په جای زوړن کړي، او که د ما رایه زیاته وه، بیا د ارګ پرېږدي تښتي دي. څه وخت انتخابات کوي، دای ګاز دای میدان. دا انتخاباتو نه مذهب نه سیاسي استفاده کوي. راځو ته سوال ته ورور، زه هیڅ سازمان پورې تړاو نه لرم، او دا شل کاله که هغه د کرزي صاحب وخت و، که هغه دا اته کاله د ډاکټر صاحب غني وخت ده، زه انتقاد کوونکی په حکومت باندې، په نظام باندې، په امریکا باندې. دا شل کاله ما دا کار کړی. اصلاحي منتقد؟ ګوره دا څه شی ده چې زه ورته وایم چې راسته ته 500 زره مسجدونو کې پتوا صادر که بنګلادیش ته مه ځه؟ خو دغه د حل لاره ورته وړاندې کوم،
او هغه مرتوم چې دا کار غلط ده خو دغه چې د حل لار ده دا ته نسي عملي کولی ځکه چې ته غلط یې او په غلطو لارو باندې ځي نو زه انتقاد کوم هر انتقاد لپاره طرحه ورکوم منتقد ته معمولا باید قدر وسي عزت وسي امتیاز باید ورکړل سي ځکه چې زه انتقاد کوم زه زحمت وباسم تحقیق کوم واقعیتونه راټولوم خپل انتقاد نه دفاع کوم وکه کوم ځای کې ما غلطه کړې بیا به معذرت وغواړم اوریا صاحب یوه بله پوښتنه چې تاسو طالبان د زور له لارې کولی سي چې حتی حکومت ونیسي اما په شمال کې عطا احمد نور مارشال دوستم او محقق ائتلاف کړی فکر نه کوي چې دوی وایي موږ دوه مقاومت ایجاده وو بیا به طالبانو ته سخته وي ما درته وویل چې دوه لړۍ دي یو هغه د خبرو لړۍ ده او بل دغه د جنګ لړۍ دغه نوی صف طالبان له سختۍ سره مخامخ کېږي دوستم یو وخت کې داسې قهرمان ځان ښوده چې لوګر کې به راته وو کوی ساپي ته به ته وو قندار ته ته هلته به یې جنګونه کولو په کانتینرونو به یې پیسې اخیستلې او نوم یې وګیلم جام اما اوس په خپل کور کې محاصره ده او بله ورځ د ده په یو رسنۍ کې زه خبر لولم نوشته کړي دي چې جنرال دوستم تللی ده د جنګ لومړۍ کرښه کې ده او د سرپل او جوجان لوی لار خلاصي او د طالبانو درې پوستې پټه کړلې د سرپل او جوجان لارا د جوجان او مزار لارا د پاریاب او جوجان لار د طالبانو په واک کې ده په دغه سرپل کې څلور ولسوالۍ د سیاد ولسوالۍ ده د سنچارک ولسوالۍ ده دوه ولسوالۍ نورې د بشپړ ډول طالبانو سره دي نو اوس دوستم محاصره ده او دغه محاصره د هرې ورځو په تېرېدو له سره تنګېږي زما وړاندیز داسې ده خدای د جنګ ودروي اما زه د یو تحلیلګر په حیث وړاندیز وړاندوینه کوم دوام یې دا ده چې جنګ ودرېږي که جنګ ادامه پیدا کړي جنرال صاحب دوستم به نوره د تېښتې لاره ونه لري ځکه د مځکې لارې ټولې پرې بندې دي او تیاره نه پېږمدی لري که نه که تیاره یې پیدا کړه ازبکستان او ترکمنستان ته به ولاړ سي دا په دې معنی چې نور په افغانستان کې جزایر د قدرت نسته یو وخت کې دغه دوستم به غني ته ویل ډاکټر صاحب غني ته ویل چې تا ولې نه منم ځه پرې راوشاړه ولسوالۍ پرې راوشاړه قومندانې عملې پرې راوشاړه ټول یې ننګولو ټول ته به یې کنځا ویلو ټول ته به یې پوچ پاش ویلې مګر دا کاغذي قهرمانان دي دا کاغذي مارشالان دي دوی واقعي مارشالان نه دي واقعي قهرمانان نه دي نو خدای دې ته د جنګ ودروي او که جنګ یې دامه پیدا کړله لرې نه ده هغه ورځ چې د تا تلویزیون به یې نه شل کړي چې جنرال دوستم وتښتېده دا نور دوه څنګه ها محقق نور په لنډه راغی دوی به تښتي دوی دواړه حکومت سره دي متوجه هستم دی حکومت یو برخه دی د سرنوشت د ډاکټر صاحب غنی دی دوی سرنوشت او دوی سرنوشت د ډاکټر صاحب غنی سرنوشت متوجه هستم دوی سرنوشت یو بل سره تړلای دی زما هیله دا ده چې ارګ او د ارګ ټول حامیان راسي د سولې پروسې ته د بین الافغاني مذاکراتو ته او د بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ باندې د افغانستان سرنوشت وټاکي په ډېر سولیز ډول باندې هغه حکومت ته واک ورکړي چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې جوړیږي چې هغه به ډېره مننه وخت کم دی روحاني صاحب په لنډه ځوابونه راکوه افغان حکومت د سولې ترجو کې نه جنګ ته آیا واقعا افغان حکومت جګړې ته ډېره لیوالتیا لري افغانستان حکومت دنیا ته ثابته ده چې سولې ته ژمن ده د سولې طرفدار ده د سولې غوښتونکی ده عملاً یې سولې ته د انعطاف او د سرچټي ګامونه پورته کړل دا ټولو ثابته ده یو که اجازه راکړي د جناب اوریا صاحب خبرې ته چې دول شي د 50,000 مساجدو چې د پیتوا اوسي دا متفرقه پیتواګانې خودسرانه پیتواګانې دا په اسلامي شریعت کې جواز نه لري نه هر څوک مفتي جوړېدلی شي نه د هر چا پیتوا قابل د مدارو د اعتبار ده لکه د طالب شي محکمه یې نشته مرافیه یې نشته څرنګوالي یې نشته هر څه یې د عمر سایکل په خرجین کې تخته کړي چې چا ته یې خوښ شو هغه وژني چې چا ته یې خوښ شو په هغه باندې ګېډې پیتواګانې کوي په اسلام کې داسې جواز نه لري تر ټولو چې ډېره مهمه ده په اسلام کې هغه د اسلامي نړۍ د هر عصر د هر دور د هر تاریخ چې و
د علماوو ترمنځ اجماع ده چې په یوه موضوع باندې اجماع راغله. د افغانستان د جنگ په حرمت باندې چې دا جنگ حرام ده، دا مسلمان وژنه ده. نن الحمدلله د ټول اسلامي نړۍ د علماوو اجماع راغلی، ځکه په دلاوري سره زه هم ویلی شم چې دا جنگ فتنه ده، دا جنگ حرام ده، دا جنگ مسلمان وژنه ده. آیا افغان حکومت د فتوا په برخه کې داخل ته مراجعه نه ده کړې چې نن د باندې ګرځي؟ تر هر څه مخکې د افغانستان حکومت و داخل ته مراجعه وکړه. موږ ته ټول شاهدان ولو چې دریو درې نیمو زرو شاوخوا علما په همدغه د خیمې په جرګه کې راټول شوي، جرګو په خیمه کې راټول شوي ول، همدغه فتوا یې صادره کړه. یو عرض بر کوم، دا هر څه چې دي تر دې به یار تېر شو. موږ طالب ته وایو چې و طالبه، موږ په تا باندې فتوا نه کوو، موږ تا نه تکفیروو لکه ته چې موږ تکفیروې. موږ تا ته مسلمان وایو، تا ته افغان وایو، تا ته خپل ورور وایو. خو په هغه صورت کې چې ته له موږ سره ورورګلي وي ومني، دغه ایماني ورورګلي وي. دا چې نن تا ته حکومت وایي چې که په قانون کې سوال لرې اصلاح ته او تعدیل ته حاضر یم، ملي مشارکت ته حاضر یم، انتخاباتو ته حاضر یم، د دولت په چوکاټ کې اصلاحاتو راوستلو ته حاضر یم، شرعي په قرآن او سنت فیصلې ته درته حاضر یم، طالب ته یې ویل نه ورسره منې. که چېرته نن طالب له حکومته غوښتی شي ما سره به په قرآن په سنت باندې فیصله کوي او د حکومت نه منلی شي یا په اساسي قانون سره کوم وخت پای ته رسېږي څه باید وشي؟ یو آیت وایم، نو زر به طالب نن دغه آیت کریمه دلیل ګرځاوه او دا مسلمانان به یې ډېر په اسانه سره تکفیرول. چې الله عز وجل فرمایي چې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. الله وایي چې څوک چې د ما په قرآن او د ما د محبوب پیغمبر په سنتو باندې فیصله نه مني او انکار ځینې کوي هغوی ظالمان دي او په بلد کې پرمکران دي. نو زه اوس وایم چې طالبه تا خو به بیا دغه آیت دلیل ګرځاوه موږ به د کافران کولو. اوس تا ته وایي چې لکه څنګه چې قرآن وایي چې فاتقوا الله له خدایه وډار سه فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله. ډېره مننه کوم له تاسو نه روحاني صاحب، اوریا صاحب، غرنی صاحب، تاوده بحثونه پر همدې ځای سر ته رسیږي. د خدای په امان. له لیدلو مو مننه.